अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स जी हम तासु टीचर तासु मरकरे सलमान शाल नन چې زمونږ د آیوش نمبر کلاس زمونږ چې نن د آیوش کم کلاس دی نن زمونږ د آیوش کلاس نه د اوشا کلاس نمبر 2 دی نن چې زمونږ کم ټاپک دی نو زمونږ ټاپک دی پرسنل پروټیکټیو اکوپمنٹ دا زمونږ په شارټ فارم کې وایو پی پی ای صحیح ده پرسنل پروټیکټیو اکوپمنٹ څه ته ویل کېږي د دې څه کار دی او په دې کې مونږ کم کم اکوپمنٹ استعمالو دا به ان شاء الله نن مونږه ډیسکس کوو ها personal protective equipment PPE is designed to protect the worker from health and safety hazard that cannot be removed out of the work environment ګوره PPE چې کوم دی دا جوړ شوي دي PPE جوړ شوي دي PPE ډیزاین شوي دي جوړ کړي شوي دي چې تحفظ وکړي د چا تحفظ وکړي د ورکر صحیح ده د سنه تحفظ وکړي د هیلث او د سیفټي هزارډ نه زمونږ هیلث او سیفټي کم هزارډ دي کم خدشات دي د هغې نه د تحفظ کولو لپاره مونږه پی پی ای استعمالو مونږ چې کم ځای کې کار کوو زمونږ چې کم ورک انوایرمنټ دی زمونږ چې د کار په ماحول کې څومره هم د هیلث او د سیفټي هزارډ دي د هغې نه د تحفظ کولو لپاره مونږه پی پی ای استعمالو ٹھیک شو هغه هزارډ هغه خدشې چې کوم زمونږ هیلث نقصان نه سي یا زمونږ چې کوم سیفټي ده زمونږ تحفظ د هغې ته نقصان نه سي که نه ټیک شو بل زمونږ سره راځي ویریس ټایپ د کم ټایپس دي زمونږ سره دی هیرینګ اینډ سایټ اورېدل او لیدل بل دی فوټ خپې یادوي ریسپایریټري زمونږ چې کوم دغه دی څه ورته وایي زمونږ چې کوم ساه راکاږو ساه بهر کوو که نه دې ته مونږ ریسپایریټري وایو بل زمونږ سره دی هیډ او هینډ د سر او د هینډ لاسونو خیال به مونږه ساتو په دې کې اوس زمونږ سره دې کې دی وچ پی پی ای ټو یوز مونږ به کم قسم پی پی ای استعمالو انشور یور پی پی ای از اپروپریټ ټو یور جاب اولنۍ خبره مونږ به دا یقیني بناوو مونږ چې کوم پی پی ای استعمالو دا پی پی ای زمونږ د کار مطابق دي صحیح ده مونږ به هغه پی پی ای استعمالو کوم چې زمونږ د کار مطابق وي کوم چې د کار سره تعلق نه ساتي مونږ به هغه پی پی ای نه استعمالو بل چیک ډیټ ایټس ان ګډ کنډیشن مونږ به دا هم چیک کوو چې زموږ دا کوم پی پی ای چې کوم ده نو آیا دا په ښه کنډیشن کې ده او که نه بل آر دیر اینی سایټ سپیسیفیک ریکوایرمنټ آن پی پی ای مونږ به دا هم ګورو چې یاره بھائی زمونږ چې کوم مونږ چې په کوم سایټ باندې کار کوو نو په دې کې څه نور قسم پی پی ای په کار ده او که نه او لکه مطلب سره آی must wear gloves and eye protection لکه اوس دغه چې کوم دی ګلوز دستانې او آی پروټیکشن چې کوم نه د سترګو تحفظ دا لکه مونږ په سایټ کې کوو دا مونږ په هر سایټ کې مونږ د دې خیال ساتو زمونږ ته دی آیز چې کوم دی ډیمیج فرام کیمیکل سپلیش دا مونږ د کیمیکل نه ساتي کله چې مونږ دغه کوو که نه پینټنګ وغیره کوو که نه هغې کیمیکل لازم هغې هغه کیمیکل سپری کېږي که نه نو مونږ د هغې نه بچ کوي ډسټ مونږ دا د ګن نه بچ کوي چې سترګو ته ګن ورنه شي یا په پروجیکټایل ذرات چې کوم دی که سترګو ته ذرات ورنه شي بل ویر ګوګلز ګلاسز آر شیلډ نو مونږ به څه اغوندو مونږ به چشمې یا ګلاسز اغوندو یا به شیلډ اغوندو شیلډ چې کوم دی که نه دا وګورئ دا زمونږ سره شیلډ دی کوم چې مکمل مخ کور کوي دی مونږه شیلډ وایو بل دی زمونږ سره هیډ سره پر استعمالیږي امپیکټ فرام دا مونږ بچ کوي د څه نه د فالینګ اور فلاینګ آبجیکټ نه هغه سامان کوم چې الوزي یا کوم سامان چې راګیلیږي زمونږ د هغې نه بچ کوي ریسک آف بمپینګ هیډ خیال هم کړي که نه اکثر مونږ سر به راکوو که نه او بره یو څیز پروت وي یا دیوال وي یا ګیټ وي هغې ته سر ولګي هغې ته مونږ بمپینګ وایو او هیر انټیلجنمنټ دا زمونږ سره هیر انټیلجنمنټ چې کوم دی دا زمونږ سره کله چې یخته دوړېږي یخته خرابېږي کمزوري کېږي که نه د هغې نه هم بچ کوي ښه ټیک شو بل زمونږ سره دی بریتنګ هوا ساه یادوي کله چې مونږ ساه راکاږو که نه نو هغې لپاره مونږ ماسک استعمالو که نه مونږ ماسک ولې استعمالو ماسک چې کوم دی مونږ بچ کوي د ډسټ نه چې دننه چې کوم دی که نه پیپړو ته ډسټ لاړ نه شي ګن لاړ نه شي یا ویپر یا بخارات لاړ نه شي یا ګیسز لاړ نه شي بل دی باډي مونږ خپل باډي هم پروټیکټ کوو هغه بعضې یونیفارم وي که نه سړی په ټول باډي باندې استعمالوي که نه لکه اوس تاسو سمپل خبره بم ډسپوزیبل سکواډ وي که نه
کم چې بم ډسپوز کوي هغوی ته هم خیال کړي چې د مکمل باډي ځان هغوی پټ کړي وي مونږ چې دغه تللي وو ریسکیو ډپارټمنټ ته کم فایر فایټر چې وو که نه هغوی هغه اغوستی وو که نه هغه مکمل باډي جګټ یې اغوستی وو که نه صحیح ده دې سټرک بای مووینګ وایکل باډي باډي مونږ بچ کوو رسه نه چې یاره دا په وایکل چې کوم دي که ګاډي وغیره چې کوم دي دا به مونږ د ګاډیو نه بچ کړي خیال هم کړي بایک والا چې کوم دي که نه موټر سایکلو والا کله چې هغوی بایک رایډینګ کوي که نه نو هغوی مختلف سامان اغوستي که نه د دغه ته پنډو ته او خپو ته او که نه لاسونو ته که نه د دې لپاره چې مونږ بچ شو ایکسپوجر ټو ایکسټریم هیټ آر کولډ د یخوالي نه او د ګرمۍ نه مونږ ځان بچ کوو په دې باندې صحیح ده بل زموږ سره کیمیکل سپلیج آر کنټینیمیشن آن کلاتھ کیمیکل نه بچ کوي یا کپړې چې کوم دی کپړې د خرابېدو نه بچ کوي او بل امپیکټ آر پینیټریشن مطلب مونږ چې کوم دی که نه زمونږ دغه چې کوم دی زمونږ کپړې او زمونږ باډي هغه خرابېدو نه بچ کوي بل کې ما سره دی ویر هائی ویز کلاتھنګ هائی ویز مطلب دی هائی ویژن صحیح ده دا کوم کلاتھنګ چې دی که نه دا زمونږ سره په تیاره کې هم ښکاري دا په رڼا کې هم ښکاري دا په لوګو کې هم ښکاري دا په دوړه کې هم ښکاري ټیک شو نو خیال هم کړي که نه هائی ویز داسې ده لکه مونږ چې کله روډ باندې ماښام ځو که نه روډ باندې ځو ماښام نو دغه نه وي که نه لایټ مایټ نه وي که نه خو د روډ پر غاړه باندې غمي رخ کېږي وړه وړه غمي که نه دې مونږ هائی ویز وایو دا مونږ ته د لرې نه ښکاري ټیک شو نو دې مونږ هائی ویز وایو ښه دا جیکټ دی دا مونږ ته د لرې نه ښکاري بلې هینډ اینډ آرمز هینډ اینډ آرم چې کوم دی مونږ بچ کوو مونږ دا ولې رخ کوو دا ګوره چې کله تاسو دا سمبل راشي که نه د هغې مطلب به څه وي چې هینډ پروټیکشن مسټ بي ون ته به هینډ پروټیکشن خامخا استعمالوي دا مونږ بچ کوي د ایبریشن نه کټ نه فنکچر نه د لاس د خرابېدو نه د لاس د کټ کېدو نه یا د پنکچر مطلب زخم چې مونږ ته جوړ شي که نه د هغې نه مونږ بچ کوي ایکسټریم ټمپریچر دا مونږ د ټمپریچر نه بچ کوي صحیح ده بلډنګ سره سکن انفیکشن اینډ ډیزیزز دا چې کوم دی زموږ سکن چې دی که نه د سکن انفیکشن اکثر هم خیال کړي که نه زمونږ لاس خاوي که نه او مونږ هغه سکن باندې مونږ پرې مخ ګرو یا مخ ته لاس ویزو نو زمونږ سره سکن خرابېږي که نه یا مونږ ته د هغې نه بیماري جوړېږي او امپیکټ انجریز چې مونږ ته انجریز کاز نه شي نو مونږ د دې لپاره دا استعمالوو بل دی لیګز اینډ فیټ مونږ خپلې خپې دغه کوو که نه پروټیکټ کوو دی نه تاسو کله دا هم وینئ که نه د هغې مطلب به څه وي تاسو به یې لیګز او فیټ څه کوي پروټیکټ کوي ویټ کنډیشن دا مونږ استعمالوو په ویټ کنډیشن کې ویټ وایي لوند ته کوم دی زمونږ سره زګې لوند وي که نه یا سلیپي سرفیسز یا زمونږ سره یو زګې خوین وي یو زګې لوند وي یا یو زګې خوین وي سرفیسز وایي زګې ته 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 سر چې کوم دی که نه ټیک شو اوس زه په دې زګې باندې ګرځم که نه د مونږ سرفیس وایو ښه بل زموږ سره کیمیکل سپلیش یا دا مونږ د کیمیکل نه بچ کوي فالینګ آبجیکټ سامان راګېرېدو نه خیال هم کړي اکثر مونږ سره یو څیز وي که نه زمونږ نه خطا شي او زموږ خپو باندې ورګیل شي بل دی کټ اینډ فنکچر دا مونږ د کټ او فنکچر نه هم بچ کوي اوکې بل زمونږ سره دی لیمیټیشن آف پی پی ای د دې زمونږ سره کم لیمیټیشن دی حد څه دی نو ګوره وایي ایر مف with crack cut or missing gasket reduce your protection هغه ایر مف کم چې کریک شوي وي یا کټ شوي وي یا د هغې چې کوم هغه ګیسکټس دي که نه هغه څه وي هغه نه وي مونږ هینډ سپرې لګوو که نه غوږ کې که نه په دې غوږ که نه په دې هینډ سپرې کې هغه سر ته د پلاستیک هغه دغه وي کور شانتي که نه کوم چې مونږ په غوږ کې ورکوو هغه کې هغه پوس غوندې دغه وي پلاستیک وي هغې ته مونږ ګیسکټ وایو ښه چې کله ګیسکټ وي نو بیا د هینډ سپرې اواز څنګه وي او چې ګیسکټ پکې نه وي بیا څنګه وي ټیک ده دلته کې دا معجبې کې پاتې کېدونکو سره ګیسکټ پکې نه وي که نه په هغه ایرمف چې کوم کې چې دا ګیسکټ نه وي نو هغه زمونږ سره زمونږ چې کوم هیر پروټیکشن دی هغه کمولی شي ټیک شو ښه بل لکه مطلب دا دی چې مونږ یو دغه اغوستي دی مونږ ایرمف اغوستي دي او هغه ټیک دي بالکل صحیح دي که نه په هغې کې ګیسکټ شته
نو موږ به بیا زموږ به هیر پروټیکشن صحیح کیږي که فرض کړئ هغه کریک وي یا پنچر وي یا کټ شوي وي یا به کې ګسکټ نه وي نو څه به کېږي بیا موږ صحیح بیا به زموږ پروټیکشن صحیح نه وي بلې زموږ سره ډرټي اور سکریچ آی ویر could limit your vision زموږ سره چشمې دي عینکې دي یا شیلډ دی صحیح ده او هغه سکریچ دی یا هغه چې کوم دی ډیمیج دی خراب شوی دی یا سقا دی هغې باندې ډسټ دی دوړه دی پې که نه نو بیا هغې کې موږ صحیح کتی شو بس یو چشمې دي که نه هغه کریک شوي دي یا هغه سکریچ شوي دي او زه کې بایک چلوم زه به کې بیسې بایک چلولی شم ٹھیک شو بل زموږ سره دی سسپینشن آن هیر هیډ suspension on her head many may have loosened or torn cradles ګوره هغه چې کله زموږ سره هارډ هیډ لوز وي څه وي لوز وي نو موږ ته هغه نقصان نه رسولی شي که نه بل زموږ سره پی پی ای مست فټ پراپرلی ټو پروټیکټ یو موږ چې کوم پی پی ای استعمالو که نه هغه به مونږه څه کوو په صحیح طریقه باندې هغه مونږه فټ کوو لکه موږ به هغه لوز نه استعمالو موږ به هغه خامخا فټ کوو ښه سمري بټ موسټ امپارټنټ د ټول نه غټه خبر دا چې بھائی یوز اټ موږ به هغه استعمالو اوکې جی دا زمونږ نننی کلاس و تاسو ته به کوم ځای کې مسله وي تاسو به کوم ځای کې نه پوهېږئ تاسو خپل کوېسچن په کمنټ کې کولی شئ خوشحاله اوسئ آباد اوسئ السلام علیکم ورحمة الله وبرکاتو